Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum. Program the Khaybar story ke taas to har kale wayu. Manga sara chenan the Khaybar kam story de no the haganum de Esagul adinawal chi odir behtareen shair de. Esagul kaka the result tehsil the adina kili sara taluk saati chi district Swabi ki razi. Da yo da se shair de chere da shiruna da da kaside da da nazmuna che taas war in taaso bahiran paatishe. The Dio Zue Abdullah Khan Che Nan Saba, the Pakistan Air Force, the Volleyball Alamilo Valede, Chetakriban, the Womul Kunune Fatarolida. Hosawah Maki the Batkismatani Sagulkaka, the Itam Chokeser Pulisu Ali Sarko, Odiba, and the Chersu Elzamulagate Padiba, and a case George Show, they be a jail talalo, the Chicala jail talo, Pajil Chidikum Shirunavili, the Kum Dikum Fariat Kredichera Dama, Nidikalidama, and Elzamde. نو هغه تاسو په خپل وره د شیرونو په شکل کې به ایساګل کا تاسو صدا بیانې نو تاسو مونږ سره اوسه دا ویډیو پورا وګورئ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ها لک سر کې چخ کرنے وی دو خانو لک سر کې چخ کرنے هی دو خانو تاسو زړه کې ترس نه د ظالمانو نو کتوائے جے پستغ و خبر آکی کتوائے جے پستغ و خبر آکی غلط مشی پا دوستای دا قصابانو بے رشوتا با دی چری را پرین دی بے رشوتا با دی چری را پرین دی دا عادت پا خوانے دا پولیسانو نو چے عمران وزیر آزم چی دزبو کی چے عمران وزیر آزم چی دزبو کی گریس کورو رو پرزے دا مشینانو پخوا د عمران ورلد کپ مونږ له ګټلې پخوا د عمران ورلد کپ مونږ له ګټلې دویم ملګری اوس ډاګې کې جنید خانو نو چې د کینسر هسپتال دې جوړ کړې چې د کینسر هسپتال دې جوړ کړې ا علاج نه پکې مفتي ګیارانو اينه خرصوم چرسو نه پودر نه ملي دي دي نه خرصوم چرسو نه پودر نه ملي دي دي او حسي په ما پسې لیکلي دا په عدالت کې د عثمان بشیر صاحب تر مخه مخېلې او په دغه ورځ باندې دا الله تعالی بری کوم قسم په خدای اوس مې عثمان بشیر صاحب دا دا غا غا ریډرانو ته مې اوس هم دا زړه دوا کې زما دوه وکیلانو یو وکیل او زمون د کلی ایو وسدو د فلاح الدین کاکا د زوی او قسم د ما دواړو مفت هغه کړی دی ما نه پیسې نه دی اغستی بلکې کرایه هم د تلو را تلو را کړی هغې ته پته وه چې دا سړی غریب دی او دغه بیا هغې ما نه په عدالت کې دا دغه وغوښتو اجازته نو د عثمان بشیر صاحب په عدالت کې مې دا نظم ویلی دی او په دقې ورځ باندې زه عثمان بشیر صاحب بری کړم او خدای پاک دې عثمان بشیر صاحب هم په داسې بری کړي په جنت کې لکه څنګه چې زه دلته بری کړی بې ګناه او مجي بې ګناه قسم په خدای دې واوره نه خرصوم چرسو نه پوډر نه ملي دلی دي نه خرصوم چرسو نه پوډر نه ملي دلی دي او هسي په ما پسې لیکلي هسي په ما پسې لیکلي دي خبر نه يم حسی پا ما پسی لکلی دی خبر نیم سارو مازی گر نیم بویت لم چو کہتا کو ناٹی را لو خلی دی بویت لم چو کہتا کو ناٹی را لو خلی دی او حسی پا ما پسی لکلی بویت لم چو کہتا رائی سارے پا وہ لکڑم زی پدر زو لکڑم بویت لم چو کہتا رائی سارے پا وہ لکڑم زی پدر زو لکڑم تور میں کو ناٹی دی ما بی حد دیر جڑ لی دی تور می کو ناٹھی دی ما بے حد ډیر جړلی دی او حسی په ما پسې لیکلی خواس می وتا او کچ مریض يم خو منی ندی ما آزاد بی ندی خواس می وتا او کچ مریض يم خو منی ندی ما آزاد بی ندی خرم در تا قسم کدی چرس ما سره نیول دی خرم در تا قسم کدی چرس ما سره نیول دی او حسی په ما پسې لیکلی خرم در تا قسم کا زده چرسو کاروبار کوم دپنی غلار کوم خرم در تا قسم کا زده چرسو کاروبار کوم دپنی غلار کوم دغه دی تم چو کہتا دغه چا وی لیدی دغه دی تم چو کہتا دغه چا وی لیدی او حسی په ما پسې لیکلی یا بدا پولیس والا قسم کړی یا بز کوم ز غلط کار نه کوم
یا بدا پولیس والا قسم کری یا بز کوم ز غلط کار نہ کوم ما د غریب د لاس بیر را سنڈل دی ما د غریب د لاس بیر را سنڈل دی او حسیب ما پسلی کلی دغه دی تم چوکے پولیس چر ہائی سار کما پړ مخی گزار کما دغه دی تم چوکے چ دغه دی تم چوکے پولیس چر ہائی سار کما پړ مخی گزار کما ما تشو ڈنڈرا باند چغی می وخلی دی ما تشو ڈنڈرا باند چغی می وخلی دی حسیب ما پسلی کلی ما تشو ڈنڈرا باند زی حوالہ تکڑما او زی تہمت تکڑما ما تشو ڈنڈرا باندې زی حوالہ تکڑما او زی تہمت تکڑما ما پٹلی پونلی حسین تدا ویلی دی ما پٹلی پونلی حسین تدا ویلی دی او حسیب ما پسلی کلی نراغ پخپل نه ما ته ټلیفون کو ما نه بیلتون کو نراغ پخپل نه ما ته ټلیفون کو ما نه بیلتون کو شپه می حوالات کې وخل هیر نه بدل دی شپه می حوالات کې وخل هیر نه بدل دی او حسیب ما پس لیکلی پروته ما پجیل کې خو یو ځل به بهر کې گما بار ته خوشاله گما پروتے ما پجیل کے خو یو زل ببار کے گما بار تھا خوشحالی گما زڑ میں ڈیر خپت کاشف ما پسی جڑلی دی دامی او نسے ہو زڑ میں ڈیر خپت کاشف ما پسی جڑلی دی او حسی پا ما پسی لکلی زی آواز نیم داس ڈیر خلق پجیل کے دے ان خط دغ اخکیل کے دے زی آواز نیم داس ډیر خلق په جیل کې دے او نخت دغه خکیل کې دے واړه بی ګنا دی مادار چانه پختل دی واړه بی ګنا دی مادار چانه پختل دی او حسی په ما پسې لیکلی زدا عدالت په انتظار م په جیل کې يم زوم خط خکیل کې يم زدا عدالت په انتظار م په جیل کې يم زوم خون خطخ کیل کې يم رب مې بری ګډېر خوب نه مې لیدل دي رب مې بری ګډېر خوب نه مې لیدل دي او حسی په ما پسې لیکلی زړه مې ډېر خپه ده د امین صاحب نه خوشاله يم ز ډېر با کمال يم زړه مې ډېر خپه ده د امین صاحب نه خوشاله يم ز ډېر با کمال يم او زه عيسى خان چې نن تا ته چی پویل دي او حسی په ما پسې لیکلی او زه عيسى خان سه پرډن مې رباني وکړه او د غټني کې وکړه او زه عيسى خان سه پرډن مې رباني وکړه او د غټني کې وکړه نو ستا د زخمونه ستا په شا باندې شمارلې دي ستا د زخمونه ستا په شا باندې شمارلې دي او حسی په ما پسې لیکلي نه خرسوم چرسو نه پوډر نه مې لیدلې دي او حسی په ما پسې لیکلي خدای ته اخلاص کوم